بسم الله الرحمن الرحيم کتونکو اوریدونکو زیم انور الله خان د باجول ټایمز پروگرام پرمختګ کې کتونکو اوریدونکو نننی پروگرام کې زمونږ سره د باجول د سلارزی یو مورخ تاریخدان او قبایلی مشر او پخوانی سیاسی ورکر خاغلی ملک داود خان سلارزی میلمه دی د هغه سره به د هغه د ژوند د هغه د سرګرمیانو او د علاقې د تاریخ د پس منظر د سلارزی د قومونو د ثقافت او د نور تیر شوي حالاتو په حوالې سره خبرې کوو. ملک صاحب ستړي مشي. السلام علیکم ورحمت الله. څنګه یو جناب؟ تاسو جوړ یاست؟ ټیک ټاک وي، برابر وي. اجن صاحب دا خو راته ووایي اول چې ستاسو تعلق د کوم قام قبیلې سره دی او د علاقې سره دی په سلارزی کې خاص؟ نحمده و نصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. انور الله خان صاحب ستاسو ډېره ډېره مننه، شکریا. په لویه سطحه موږ او تاسو ټول تر کلان یو، ترکانیا چې ورته وایي، ترکان چې ورته وایي. او بیا لکه مطلب دا دی تاسو ته مامون وایي، موږ ته سلارزی وایي. سلارزو کې لکه مطلب دا دی بیا علاقې دي، پیژانګلنه دا تعارف دی، قومونه دي، خیلونه دي، کلي دي. نو زه سلارزی کې د لاره مدک د اګی خیل قوم په اګی خیل کې، لکه د لال خیل قوم په اګی خیل کې، او په اګی خیل کې بیا د جمال بابا کورنۍ سره تعلق ساتم. ښه جی. او زه د غاښي یم. او لکه مطلب دا دی چې مونږ الحمدلله په باجول کې، بلکې په قبایلو کې زما کورنۍ ته دا اعزاز حاصل دی چې دلته مونږ د دوه حکومتونو په منځ کې اوسېدونکي خلک قبایل به پرتون چې ورته وایي د خپل اختیار خاوندان. مونږ د افغانستان سم تعلقات دي او تعلقات به یو. مونږ د پاکستان یو او پاکستان زمونږ دی، زمونږ خټه. مونږ افغانان یو، مونږ پښتانه یو، مونږ ته پټان وایي دی په خپله ژبه کې، خو زمونږ تعلق، زمونږ خټه، زمونږ وینه، زمونږ هډوکی دا د پاکستان د خاورې دی او پاکستاني. حاجی ملک صاحب درته ووایي، تعلیم یا لوسته مو څومره ده او کوم ذکم کړی ده؟ نو صاحب هغه خو تاسو ته معلومات دي، تاسو ته پته نه یا چې حاجي صاحب دلی ته معلومات وایي. سبق ته مدرسې وایي او د پاره د پیسې وایي، په جنت کې به ذهنۍ، په دوزخ کې به ګسې وایي. په هغه وخت کې مونږ په رایمري په دې خپلو کلو کې ویل دی. او د میډل نه لکه مطلب دا دی چې سیوا تعلیم دلته نه و، نو مونږ به خار ته پیدا تلو ګورنمنټ میډل سکول خار کې، مونږ لکه دا تمه پورې سبق وایي. عملی ژوند ته څنګه رالی؟ کله مغاز کړی دی خپل ژوند؟ څنه مغاز کړی دی شروعات؟ نو زمینداری وم، د زمینداری سم تعلقات دی. لکه مطلب پلار نیکم زمینداری تیر شوي دی. او زمینداری که مونږ یې په خپله کوه او که نه کوه، خو مونږ ته زمینداری وایي. څوک چې د ځمکې کاروبار کوي لکه فصل کاری ریبي، دی ته زمینداری وایي. پیشم زمینداری ده؟ زمینداری ده. خپل هم کوي که نه زمینداران کوي؟ نو په زمینداران هم کوو، په خپل هم. لکه بعضې لکه مطلب دا د شوتل دي، جوار د ټانټه ده، لکه د مال دپاره خید دی. نو دا لکه مطلب دا دی. ستاسو نن یو څو کاله مخکې ستاسو تعلق یو باجول کې، بلکې په دې ټوله سیمه کې یو تکړه سیاسي ورکر په حیثیت و. سیاست آغاز هم کله کړی دی او کومې پارټۍ نه مو دغه شروعات کړې دي او سیاست ته رالی څنګه؟ نو مهرباني انور الله خان صاحب، دا خو د 1977 خبره ده. اوس بټو صاحب کارونه پاکستان نه کړي، خو د بټو صاحب حکومت لکه مطلب دا دی مونږ د بنګله دیش شو ستا مشرقي پاکستان لکه تلوار نه هم کو کیا دیا، ایک بازو کاټ دیا. د مشرقي پاکستان نه مونږ حالات نو د یحیا خانه پورې، لکه مطلب دا دی چې بټو صاحب ښه کارونه کړي دي او خلک ته ډېر خوشحاله دی او ډېر ښایسته خدمت یې پاکستان ته کړی دی. خو ده د پښتنو سره داسې ظلمونه کړي چې هغه مونږ په خپلو سترګو. تاسو سیاست آغاز؟ نو دغه درته وایم، نو د بټو خلاف د ټول پاکستان پی این ای په نوم باندې یو
پلیٹ پارلم تر لیڈران را غونډ شو پاکستان نیشنل الائنس نیشنل الائنس قومي اتحاد جوړ پاکستان قومي اتحاد خو او په دې کې لکه دغه وخت لیډران مولانا مفتی محمود صاحب د پدورامن د والد صاحب په مشرۍ کې لکه مطلب دار نواب زاده نصر الله خان مولانا شاه احمد نورانی د مفتی صاحب په مقابله کې د بریلیانو یو داسې لیډر و چې څه ثانی نه وه پاکستان کې اوایین هم د دغه خلکو د لاسو جوړ دی خیر مارشل اصغر خان بیګم نسیم ولی خان پیر صاحب بګاړه سید منور حسن ټولو پات دی اوس خدای دې وبخښي خان اشرف خان خان عبدالقیوم خان د دې چودریانو شجاعت د لیوالد صاحب چودری ظهور اللهی لکه مطلب دا دی او ډېر بیګم نسیم ولی خان سردار شیرباز خان مزاری صاحب عبدالله پروفیسر غفور احمد عبدالله عبدالستار خان نیازی عبدالله غټ غټ لیډران د ټول پاکستان د بټو خلاف یو موټی شو او موږ بسم الله وکړه نوجوانانو ټول بس لکه هغه زموږ زړه کې چې څه وو که نور څه نه وو د زنده باد مرده باد نارې خو وې کومې پاټۍ ته لاړی تاسو نو هغه وخت داسې وه چې اوس خو لکه مطلب دا دی خو چې په پارانس کې را روان او دا شپه ګازیا پرتوک دی او خوښ ته وي دا د باچا خان سړی دی نو صاحب اوس لکه باچا خان جلا وطن ولی خان حیدرآباد سازش کیس کې لکه مطلب دو اټک سازش کیس په دغه کې لکه د حیدرآباد جیل کې پروت دی نو دغه وخت لکه دا قوم اتحاد چې جوړ شو په دې کې مارشل اصغر خان هم د تحریک استقلال په نوم باندې و نو پاکستان پښتانه پرېږده هلته خو خان و پښتانه پرېږده لکه مطلب دا دی چې ټول پاکستان په هغه قربان و نو دا نواز شریف دله دا جاوید هاشمي صاحب دله دا لکه مطلب دا دی چې احمد رضا قصوري صاحب دی کې یو قابل احترام سړی او د هغه د پلار په مقدمه کې بټو صاحب له پانډسي ورکړی شو نواب محمد احمد خان صاحب نو بس ایسته لکه راشه راشه او اصغر راشه او تمبولو اصغر جیتېږه او تمسونو اصغر جیتېږه تمسور لګارو جیتېږه پنجابي به م ویل او پښتون به م ویل جوړ بس تحریک استقلال نو تحریک استقلال کې تاسو نه شمولیت اختیار کو نو وو پکې د شپې هم تحریک استقلال او د ورځې تحریک استقلال نه ایر مارشل اصغر خان صاحب به دا تصویرونه به م لګولو یو سړی او بس یو خان یې دا کوم خبره ده دا د 1977 ده تاسو هغه وخت کې چیرته وئ مونږ په کراچۍ باندې وو جلسو له وتلی جلسه په خصوصي مرګرو کې وو چې د پاکستان په کومه صوبه په کوم ښار به لکه مطلب د پاکستان قومي اتحاد جلسه کېدله په هغه کې به مونږ څه کسان وو دا شامل وو نو زه د دې خلکو سره دا څوک مې چې تاریخ استقلال کې د څه ستاسو یا د غریبانانو دپاره یا پښتنو دپاره څه داسې په کوم چې خلکو شامل وو او بیا تاسو شامل شوو سره نو صاحب داسې یو خبره ده چې تحریک استقلال په منشور پسې موږ نه یو تللي موږ د قوم اتحاد په منشور پسې تللي وو قوم اتحاد مخې ته قوم ټول یو وو ما او تا ته هلته څنګه لکه ځان له بیل ګرځېدی موږ قوم اتحاد پسې تللي وو جوړیر مارشل په هغه وخت کې په قوم اتحاد کې یو سړی و که نه منور حسن صاحب لکه اوس سوپا چې خدای دې وبخښي او تاسو ته معلوم دی لکه تعارف محتاج نه دی هغه خو چې په تقریر ودرېږي ته اصغر خان تکړه سړی وو یاره بس بټوی د پانسۍ تختې ته ورساو الله ورساو خو بس داسې سړی وو دا د پښتنو یو ارمان و چې څوک پوهېږي ستاسو سره ملاقاتونه څو ځلې شوې ډېر زما خو د ټولو لیډرانو وم زه خو د هغې صاحب مفتي صاحب په امامت کې به ما منځونه کول شاه احمد نوراني صاحب بازان کا او تکبیر به یې کول خو دغه اصغر خان صاحب څومره ملاقاتونه شوي نو ډېر شوي دي او لکه مطلب دا دی چې کله ضرورت راغلی ورغلي بیا د عمر اصغر خان په دې دغه کې د هغه هغه زوی نو بس دلته به چې څه خبره او د دې مشرف دور کې بس لکه مطلب دا دی مېله تعلق مو سره ډېر بس پاتیو ډېر سړی په خپل څنګه سړی و اصغر خان نو اصغر خان داسې یو سړی و چې بس لکه د حضرت عمر رضی الله عنه په شان نوم یې ولکه هلته په هغه وخت کې به دي چې یهودیان او عیسایانو ته اخیستل هر مارشل لکه د هندوانو دپاره یو زلزله وه بس نه پاتیو ولې ناکام شو بیا نو دا خو والقدر خیری و شره من الله تعالی خو اوس ارمان درځي دا و دور دا جلسو نو هغه خلک چې کوم اوس نشته خلک و یاره دس او دس او دس او مونږ په لاس لا ک پیدل هغه د کراچۍ گاڑی تاسو ته معلوم دی خو په لاس لا ک پکې پیدل خلک د ایرپورټ نه لکه مطلب دا دی چې ما نه غنمونه یو شو بانس روډه پورې لکه د بلډینګ مارکیټه پورې سره خو
چاغه برات تاسو ته ولا دا الله ایر مارشل اصغر خان نور څوک نه دا جل دا جلوس باغه ته ولا وړ خجی تاریخ استقلال نه پاس مکمه پارٹی بیا پارٹی جاین کلا ما فدرته ول چې سبب په پارانس کې او د شپږ غزه پرتګ د خوش نه نو ته لکه خپل د نېشنل نه څوک نه بیل تاسو به نشتل ترالی نرشتل ترانلی اونیکانی لکه دا پښتونستان غواړو د پاکستان بمباریان چې زمنګ په برجونو باندې شي موږ ته خدای عزاز حاصل دی نو دا په دې شوی دی چې موږ خو بنیادی د نیکونو د وختو باچا خان او لکه سمات خان خدای دی وبخا او لکه این را سمرګړی وینځوانو انګریز خو موږ زمنګ په قربانو تاسو به بنیادی تعلق د ان پی سره دی د ان پی سره خو نیکانی نه یو خو داسې درته وایم چې دغه وخت کې باچا خان بارو دغه د خدای پاک ولی خان په جیل کې وو نور د سټوک نو وی وی لکه د خلک چې میدان ته راووت نن تا وخت کې ټول پښتانه او پاکستان په ایر مارشال الله اصغر خان پسې روانو جوړیست بس موږ نو ځوانانو منډم ول لکه خیر چرته چې تا ته خیر مې خدي اوس اخري سیاسي حواله سره اخري پښتانه نور راځو به د علاقې په حواله سره سیاسي سرګرمۍ نو ولې کناره کشوې جناب هر څه بوراغ دی کوي سور د محمد پشان هر څه پر کعبه ده چې اوسیږي ابراهیم پکې هر لار مکې ته ځي چې نیت دی د مکې سم هر خبر ګلشن دی چې رو رو لګي نسیم پکې پړه کې ول چې و سیاست د ته ورسېد چې ته به په یو چا پسې تړلې نو سیاست به کیا سیاست خو د قوم خدمت ته وایي چې تا ته بل شه غلام د دې غلام په د ډېر اعتبار زما دی ګنې دا توره زما لاس کې ستا د ژوند اختیار زما دی بس صاحب په دې پرېښی مې نه دی خو لکه مطلب دا دی د ټټار مټار د لسخوند نه راکوي چې بازو ته لکه موږ د ولی خان دلې خلک یو موږ د حیدر او د اعظم دلې خلک یو موږ د خان لالا افضل خان دلې خلک یو تاسو ته پته ده لکه استقبالی به منګ وړاندې کولې منګ د بیلاور خانه دان خلک منګ در بابا یو جان خلک یو منګ لکه مطلب دا دی چې دغه د خدای پاک د افراسیاب خلک یو منګ در باب جانگیر خان خلک یو دا غي په کورونو کې وزو نه نوزو الله په مهربانۍ سره څومره فرق راغلی دی سیاست کې خاباجول کې تاسو ګنې یو سړک د ګلستان بل لار د زندان منځ کې زه ولاړ حیران اوس په دې زم کو په دې مخکې به د ایمان جذبه وه د قوم د خدمت جذبه به دې وه اوس به پیسې پیدا کړي او په دلالۍ به پیدا کړي دلالۍ به کړي نو سیاست به کړي او دلالۍ او سیاست دواړه نه کېږي ستاسو په نظر کې د سلارزو ته د سلارزۍ ولې وي او د کوم وخت نه دا نوم پروت دی پرې مطلب دا دی په افغانستان کې شاهنواز تڼۍ ارمی چیف جوړ شو بیا کو تا تا په نجیب وکړه تاسو ته پته ده نو د ته په دې کور کې لکه د جمعې په شپه به د افسرانو پروګرامونه او په یو کور باندې نو موږ به پکې وو پښتانه او ډېر د قدر په نظر به راته کاته خو ما کې داسې کار دی که له شل منټه پاتې یم خو چې د مانځه دغه بس کومې خلک وایي وخت نه دی او همبه یې نه شي کولی سهار ازان به وشي او چینګه خوله به ناست وي نو بس په مانځو باندې ولاړ یم او شانواز تڼۍ راووت او شانمیانه لګېدلې د ډېر او دا ښایسته ښایسته خلک پکې ناست دي څوک د افغانانو خبره په دریشو کې او څوک لکه په کمیس او پرتو کې او دا ښایسته په کولونه او لونګۍ او خولې او سپینې پاړګۍ او شانواز تڼۍ په وردۍ کې د چوکه په لاس کې ورسه د ګرځي را ګرځي دا خلک د دې خلکو تعارف کوي او زه په ویترو ولاړ یم نور مینې کړې اخري رکعت به دویم به جوړ په ما مغه د تعارف خبره ودرې د ول صاحب دا داود خان سلارزی د ملک داود خان سلارزی جوړ یو چا هغه وکول دا سلارزی د پسلو لاروزی زه خو په منځ کې بس لکه مطلب دا دی چې دلته نه یو سپینګر نه سو هغه په आवाज وکول سلارزی پسلو لارو نه دي د سالار زوی دی ول د قومونو سالار دی چې دا سلارزی ته ولي وای نو دا سالار زوی دی کنه د قومونو سالار نه بس په دعا کې دی دعا کې کوم وخت نه دمو ای خو ده شو دا خو لکه مطلب دا دی تر کلان بابا بچی دی لکه مطلب دا دی تر کلان بابا بچی چې کوم دی نو دا غم پکې دی دا هغه تر باندې خلک شته مسخیلو شیخیلو بدر شاخیلو دا ستا تحصیلدار صاحب انور خان صاحب خدای دی وبخي او زما دا بدر شاخیل نکنه دی هغه د دیر د میدان لکه د دیر نوابی دی او د دی پلار چلاولې دا کنه چې سلارزو کې کوم کوم قومونه اوسېږي سلارزو کې خو صاحب سلارزي په دوه ویسو تقسیم دی یو ته ماده کو یو یو ته سدین بیا ماده کم په دوه ویسو تقسیم دی د پښته پورې دی ته لاره ماده کو یو د ډانډو کې نه پورته چې کم دی ته بره ماده کو
او بیا د پښت نظمنګ د آماده کې سچ د داسنګو لکه د ډیر ډیر راکای نه راخکته او پورې غاله لکه د ناراضه ماراضه او د سې د دیتا بې پورې د علاقې طبيالار سره دین وای او د باټمالای نه پورته د خپل باندې د سرونه پورې د لټۍ پورې د دیتا برسي سره دین وای او قومونه کم کوم سي قومونه لکه مطلب دار په لار آماده کې خلک د ابراهيم خیل چورته او نوابان خانان او موږ د هلال خیل یو او ته د سې کدو کا راسه لکه محمود خیل او یا لکه مطلب کا خیل او دام د سې ایک کدو کدی ملتان خیل ملتان خیل خو د هلال خیل بابا د هلال خیل بابا خو څلور بچی دی یو لکه مطلب دا دی چې چندل خیل دی دا نازکه یو چرګ او خزانه او بارانی کندو رويسته د تنګ او د ګنګا پورې دی ته د چندل کور وای یو لکه مطلب خیرو بابا د ملاسه دو دا دا دغه د خدا بانډه او غونډۍ منډۍ دا په دغه ملاسه د پورې لکه دار خیرو بابا اولاد دی خیرو بابا دی او دغه اولاد دی دا لکه مطلب دا دی چې د دې هلال بابا بچی چي دی او بیا لکه منګه تاګي وای من کورنۍ تاګي وای په څلورو کورو کې تقسیم واګي خیلو او دا د غاړې دا او دا د ګټکۍ دا او دا د کاډوک دا او دا د تندوکې دا د ته صاحب خان خیل وای نو لار خیل په څلورو کورو کې تقسیم دی بیا موږ دا گی خیل او کور په خپل په څلورو ورونو کې تقسیم وي او ته ملتان خیل وای ډېر د مټ کور دی ډېر لکه په خکر خاوره لري داسې کور دی خو موږ یې مخې ته نشو ودرېدی ښه مضبوط لکه مطلب دا دی کوم قوم ملتان خیل لکه دا متش ملک شاګۍ ملک دا د کوي ملکان دا ډېر د مټ خلک دی زموږ غرونه دي دا هلال خیل بابا بیا لکه چې کوم بچی دی په هغې کې لکه دا څلور د دیاګي بابا بچی جمال خیل ملتان خیل تراب خیل او غزن خیل دا لکه مطلب دا لکه مطلب دا دی د دې هلال بابا څلور بچی دی او په دې څلورو کې د دې یوه بیا دا څلور زامن دي ښه سلارزو او د نورو علاقو عادتونو رسم و رواج غم ښادینو کې څه داسې غټ فرق دی د دوی د هغه نورو خلقو نو داسې دا چې پښتون په هر ځای کې پښتون دی پښت او ګمبټ کې خانان دي کنه او دا شانتې دا مې ویل کېږي چې پښت ټول سلارزو د مشرې کور دی څومره حقیقت دی نو داسې دا چې دا د پښت دا او د ښار دا او د ناواګۍ دا د اسماره پورې دا موږ ته یو شی دی دا ابراهیم دی او موږ هلال خیل یو منګ تا دای وای چې منګ تاسو ستاسو د میراثي ورونه منګو اوس دغل ته نظم لکه ورونه مې دي کنه چې اوس درته په بل دروازه پر سي را کوم نو ته به باسي خود څه ته دای وای منګ تاسو ورونه نو منګ ته پښت اسمار غرناخوا او خار او نا وګی دا یو شه د دې کې منګ ته بلتون نشته خو چون کې پښت لکه مطلب دا ری زمنګ د څلور تابین نسلاري په منځ کې ده لنګزانو په شړلو کې نور د تاریخي کارونه کې دي ډیر خلک ټول لکه ټول باجوړ قرباني ورکړي نه با سلارزو خبر سلارزو کې ډیر لکه مطلب دا خلک خو لکه خدای دې تعالی جزای خیر درکړه د باچا خان بابا د سمت خان بابا د لی او د باچا خان بابا استاد او هغه ذاتی باجوړې وو نو د دې په قیادت کې او د انګريزانو خلاف جهاد لکه مطلب دا دی چې بس پرن ټول باجوړ باندې او بیا سلارزو کې کم کم پاتې شوې دي مشهور خلک نو د سده چې لکه مطلب دا دی مشران بچرات لنو لکه زمنګ زه تر اغلی غاکی ته د عزیز خان ملک کلی ته او د سه خوغات غړ خلک دی ما درته ول د قوت قوت خلک دی خو د سه چې دا غي کم څه شوی دی نو غي لکه هغه خزانه هم زمنګ په ډیرو تقسیم کړي کټو پاکه در کړي کته مانچا در کړي کړو تاسو مې رشي چې د سلارزو ثقافت ډیر زبردست دی او خادینو کې ودونو کې موسیقي د سر ډیر جو نږدې پاتې شوې دي کم کم موسیقي بدل تا واپس لارځو کې وخت زه د دنیا اوس حتی ګورم تم پر تړې آسمانونه کش کوم تم وزر تړې نو د سده چې دغه وخت مطابق ستارونه هم خلکو ډیرو کې به پراته منګیا به مرسه پروتو لکه مطلب دا دی چې د بار نه به کسان را لکه هغه ستاره او یا د باجو ماجو به دغه ستاسو خپله کار کې حضرت سید دله لکه مطلب دا دی عظیم خان دله او عظیم خان سورنه ما ته اوس هم یاد چې د سې ټاقې به تیستلې او رضا خان به ورته وا په دې یوه سترګړو نو تا به لیدلی او که نه هغه به ورته ډولکی وا چې تا به والله ډوله بس کولی نه
نو دا خو پختون خو لکه مطلب دا دې لار سر نه ده بار سر نه خو ټیک ده خو داسې لارزو ده نور هم لږ شاندار جانده و نو داسې وایم ته شامل که یو تاریخي سړی زموږ تیر شوی دی خو باجو والا به ورسه اوسېدل لکه باجو هغه چمبې به ورته والی سور به برابر و یا پشت خان شیرمحمد خان پشت خان څه شی دغه وی لکه نغارې وي ښه لکه نواب صاحب څه دام څه لار ځای دی د ده څه نغارې وي دغه سورنی او ډولکي باجی بیم باجی قابل دلی با باجی والی گلاب دلی با دوکلی والی دا خو سلار دی دا ټول سلار دی دی سیبا کنو دا غانات کلی پوری دا گانگا پوری خوندیو بل تا تی واوڑا چارمنگا پوری دا یار خان دی سلار زیر نو نا آقا وقتی با یو خوند که و مزه بکنه زدر تا دستی ویم چه منگ دا یو ماشوم دی خواه تا دا دی پا دیزه که دا والی دا او گورا دو نوه ول تا بایل محمد جان را غلی و دی غشت و خلکو تا مول چه خوالم در نوی نیسی ول پا شا بری پوری باسو او منگ با او دا دا قیسه که دا خدای پاکا مومین خان شیری نه او سه بلکه مطلب دو نوه چه دا دیزه نمانگ لکه پا دی خوالونو که بیا اول تا لکه مطلب او دشیوی یا قیسه موریدل یا نور او دشیوی او چه سر شوی اقا لوی خلکو رای کلی او زن سه بیرتا را بستیم اقا شوالی کم شو ختم شو خوز خوال الحمدلله ده دین کار ده معاشره خود اقا پوری نجوری که در دین کار اقا که اقا وقتی مدر مزدار بود چوک بیل مزدار وقتی زن نه پا کور که با یو کس منسکا و الحمدلله طول جنتی همون وسی طول که خو یو بل تمزونی نده کینه نداکتی او دا خبره دا صداقت دیرو محبت دیرو مینو خلوصو ملک صدر تو چی سلارزو کی هم ډیر غټ خلک پاتې شوی ستاسو په نظر کې کم کم خلک پاتې شوی دی وفات شوی دی دا غو کردار دا غو تاریخ دا غو خدمات کم کم ستاسو په نظر کې دی نو سب سلارزه خو یو تاریخی قام دی ولکه په دې کې هر یو سړی د تاریخ نه ډک دی او خدای کار کار خلک متا شاه ملک من کې یو تاریخي سړی تیر شوی دی سردار ملک الله دې د خاورې سوغاتي مسافر ملک اوس ژوندی دی خدای تعالی جزای خیر درکړه ولکه مطلب دا دی چې دا نازکی ملکو محمد ایاز دا خو توبه بس یو په بل د پاسه دی لکه مطلب دا دی او میجر خو بیا داسې یو سړی و که نه میجر فضل کریم الله دې د خاورو څه وبخښي د ټولو د پاکستان دپاره قرباني ورکړې نازکی ملک شهید شو عوامو دوامو خیر وساته د عوامو خدمتونه کول مړه د خدای بنده کونډه به را روانې وه موټر به ورته ودراوه که او رسا کور ته به ورسول ملک صاحب نن سبا څه مصروفیات لرئ څه مشغلې دي ستاسو نو بس دغه خپل پټي دیکبال کوه لکه مطلب دا دی چې شین زمری شم و دم خوره د اوسو غوښې کټبه شم میش خوره د سیسو غوښې یا که وطن اسانی د غنیار شه خوره هر وخت بازاري بې پیسو غوښې اوس مانې را وړې او به ګلقرودو حاجي اوس ته مو د موسیقي څه شوق شته که نه ختم شو نه صحبه بس ده په ساټو سالو چې واورې بس کاکه الله رب العزت وای مال د سپینګر نه حیا نه هغه وخت ته علی و سم دسه و ما دا خبر نه اورم ما بل اور د مخستان منځ نه را لم سم لاست ما ریډو می پکټ کی پروت کټ کی و ام راته دی بس نو هغه سه بر ریډو می چر واخ است چې و می لگا ما خبر نه کاتل لالت یو په خوانه ریکارد د کراچۍ لګه مطلب دا د ټیشن نه بس نور جهان و یا لکه دا وخت بل رونه لیلا او یا څه ډیر هغه ریکارد می بس پورا و اوریدو پورا چې هغه ختم شو بیا مې هغه خپلو خبرونو ته ریډو هغه وخت بالکل مې هغه وخت ته سړي دي پوه شول وشول او چې او دا خو موږ داسې وو دا به موږ داسې اورېدلو دا به موږ داسې مخکنی دور ارمان درځي که نه بس الحمدلله ستا به د الله په ذات باندې ایمان دي چې بس الله زما دغه چې دا څه وشو دا هم ستا د طرفه وشو چې دا څه کېږي او څه بس زما خو په تا باندې ښه دا ملکانان او دا سیاسي خلک د علاقې د فارس کارونه تاسو مطمئنه وي اورېدلی یم په داسې سادهګانو چې بازان ولي په ډب کې د ګونګیانو زه وایم لور شوی چې د دوی زیلې مې پرې کړې ته وایه کی به اوبو خر د دې زوزانو هندوستان کې د اوټونو منډې رالی هر سړی په کې خرڅه ایمان په څټو بابا ول غنی ساړی شه جلته لاړ شه غنی ول بابا لنډی نه دی د خټو دلته مې مه ګڼوه ولې نو داسې دا د ګډو بزو وطن دی دلته پوهاته مې نشته که شپنکی که قصابې په کوته کې غونډوی شي
چاغنیم غړې فاتی ستاسو د لوی قدرتونو رب یو تمنا دا ورې د شي کنه ستاد سکنی سکنی نه ما خام نه لګې د چا د زړه لګې لګې شي کنه چې دا تاس نس پختون را یو شي کنه دا تاس نس پختون او بس دا دا قتل عام ختم شي دا کورونه ورانه ولی ختم شي او دا بازارونه او دا کاروبارونه او دا وخت کې ډېر اخبارونه او رسالې جرایت کتابونه کتل اوس کتابونه ګورئ او کم کتابونه تاسو اوسه پورې کتلي دي اوس خو په وخت کې به هم الحمدلله لکه د 1977 نه موږ سیاست شروع کړی دی وخت مې درته شروع کړي ویل په 1980 کې الله زه په تبلیغ کې په څلورو میاشتو کې قبول کړم نو کتابونه دا هغه وخت نه موږ د شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمت الله علیه کتابونه ورته دا هغه وخت نه ګورو فضائل اعمال فضائل صدقات فضائل حج فضائل عمره بل لکه مطلب دا دی چې موږ خو چې سیاست کوو جوړو که نه په هر څه کې همکار یو نه د شیخ الحدیث صاحب کتابونه دي الاعتدال فی مراتب الرجال اسلامي سیاست مولانا اشرف علی تنوی رحمت الله علیه او په مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه باندې لیکلی هغه یو په کانګریس کې او یو په لکه مطلب دا دی مسلم لیگ کې نو ایمان ورسه تازه کړي دین دلاو نور کوم کتابونه هم کتلي بل لکه مطلب دا دی د اشرف علی تنوی صاحب لکه مطلب دا غره سه دی دا بهشتي سه ورو ماشومان هم ګوري مونږ هم ګورو بل لکه دغه د خدای پاکا د مولانا محمد طیب صاحب رحمت الله علیه یو کتاب را سه دی سیرت النبی د حضور الله صلی الله علیه دین دلاو نور د سی تاریخي ناولې افسانې نورې شعر و شاعري کتابونه کتلي دي پاتې شوم حیران پرده مې لږه غوندې کش کړله نه دي د ویلو هغه څه چې ما لیدلي دي شعرونه او ډېر مناسب موقع محل سره ډېر شعرونه مې زده کړي دي کم شاعرانو شعرونه تیار دي او څومره به تیار دي یو ځل به خبر شئ چې ګټکۍ مې او پات شوی دی ورشئ کپن راوړئ خبردوخت ته تیار شوی دی او یوه ورځ به دې په غوږ شي دا واش چې جمال شاعر روان شه د سنګر کوځي نو کتونکو اورېدونکي یو دوه مزدار شعرونه ووایي تاسو کوم خوښ یې یا نازولو زلمو یو شئ د مورام دپاره د نازولو ځوانې خاورې کوي د قام دپاره الحمدلله او تعلیم مونږ د پخوا نه مونږ په خپله په هغه وخت کې الحمدلله مور پلار باندې سبق ویلی دی چې سبق د مدرسې ویو دپاره د پیسې وایي مونږ چې دا شاته او تعلیم نشته بدبختی زمونږ دا ده چې تعلیم سره زمونږ شوق هم شته خو زمونږ نه خپل ژبه یو اخیستې په پردو ژبو کې راته تعلیمونه کوي مونږ پردی ژبه چې د دې په دې نصاب کې زمونږ د پښتو مکمل نصاب وې نو بس لکه مطلب دا ده ته چې تعلیم خوشې تعلیم خو سبا نو چې تعلیم نه نو نو الکام ته دا پیغام لري پیغام دی کنه چې بس لکه مطلب دا ده نارینه زنانه د اسلام د شریعت په پابندۍ کې نارینه زنانه ټول د تعلیم کې خپل دین دی ورڅ کوي د الله حکم له محمد رسول الله په طریقه دی پوره کوي خپل تلاوت کوي په وخت باندې کوي د مازه کار سره کار لري کار سره کار لري بس نور کده یو چا ملاتړ کوي کده بل چا ملاتړ کوي آزاد دي آزاد دي دا ځوانان دي کنه کتونکو او ریدونکو داود د سلارزی علاقی یو قامی مشر لارخود مارخ او یو قام پرست لیدر ملک محمد داود خان سلارزی تاسو تی خبری واری دی امید دی چیز تاسو با خوخشوی وصف پل کربا انور الله خان او پروڈیسر قیاس خان لا دبارو سلارزو نورکل اجازت د الله فامان.